سلامونه ملګرو د لیوانانو په دیره کې زستا شي کوربا جے کاکر ستې خدمت کې حاضرم په نن دیره کې ډیر لیوانی شاعران لرم چې په ډیر تکلیف ما پروځای کړی دي راځي د خپل میلمنو پر لور السلام علیکم وعلیکم السلام زه تا ته زموږ په پروګرام کې شرف لاست وایم مننه او هیله لرم چې ته خپل نوم راوښه زما نوم سې دی بریال دی کلمې نوم سې دی ماوړی دی ماشاءالله دا خو د ډیر شته نوم ژدلې دي پر ځان ته ماته دا راوښه ستا تعلیمي سلسله سونې ده سونې د تعلیم حاصل کړی دی تعلیم ما ډیر حاصل کړی دی او مخکې مو د کشنیان په سکول کې سبق وهلی دی اور سبق مو وای بس پرما نه دی وای نو د شاعری سره د سټ ټایم شوق پیدا شو د شاعری سره مو داسې شوق پیدا شو چې په بازار کې به رښې روانې ولې ګاډي به روانې ولې موټر به روانې او دغه پر شا باندې به شعرونه لیکلې ول او ځکه چې ما به هغه شعر هوای بیا مو له شعرو سره مینه پیدا شوله ماشاءالله مینه چې مو پیدا شوله بس شاعری مې شروع کړه شعر نو په ادب کې د څومره کار کړی دی نظمونه د څومره لیکلي دي یا د شعرونه د څومره لیکلي دي دا ورځنګړ دی په دا کې هغه نه کوي او شعرونه مزده دي سو شعرونه زده دي لګیایم شعرونه زده کوم ماوړی صاحب ته مو زموږ کتونګ ته یو څه شعرونه وړاند کې نو دوی به ډیر خوشاله شي سره لما ولې نه چې کاکر صاحب زه به سات سو شعرونه وړاندې کوم کلی ته مرزه جانانه وا کله ته مرزا جانانا کله کی ټول خلک زکام نیولې دي وا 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 یار یوار بیا یوار بیا یوار بیا ماوله صاحب دا خو ډیر ښه شعر دی څنګه کې جکا کر صاحب کله ته مرزا جانانا کله ته مرزا جانانا کله کی ټول خلک زکام نیولې دي نه وا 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 الا الا ماوله صاحب یو بل شعر وای نه جکا کر صاحب پوزي دی پټه خل دی وړتا پوزی دی پیتا خوله دی وړیتا مورې خوشاله ده چې زه پیغله لوم واه واه یار خوندې بکړې دې زه یو لا بل اخري بس بیا دې نه ته کوم نورم ناشتې مرګري دسترګو تور جانان می ورک دې دسترګو تور جانان می ورک دې کې هر انګه غټه غټه کولا ولا کسن چټ واه واه یار نه بیا یار نه بیا دې خوندې بکړې دې یار دسترګو تور جانان می ورک دې واه دسترګو تور جانان می ورک دې واه کراځي راسه کې نیم زده پروانه لرم واه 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 ډیر کول دا نه مستاد اكو مرګرو اوس په بنشار مستر ناستي هغه ته موږ ټایم ورکو زموږ دوه مرګري ته موږ شراغلاسي وایو د زبرنن د ژوند متعلق پښتنه کو چې د ژوند څنګه تر کړې دي شاعري کې سرنګ مداخلت کړې دي او چې څه لیکلې دي په شاعري کې فائدہ کې څه کار کړې دي موږ راز محمد پرپور ته موږ شراب کلاس وای السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مې سي څنګه ورو ورو شه خیر دی ته ماته دارا وشو ستا تعلیم سلسله څنګه ده ته تر څو پورې تعلیم کړې دي ما تعلیم نه دی کړځه خدای دغه هوښیار دی ماشاءالله به و بدونه ته هوښیار یې کنه او دارا وشو چې په ادب کې د څه کار کړې دي په شاعري کې د څه کار کړې دي چې څه لیکلې دي نظمونه دي لیکلې دي څه شاعري د کړې ده بس دا خپل شاعری مکل کې د زموږ چې کوم څه زموږ بس پر رسیدلې دوی شاعری مکل شه دا را وښو په شاعری کې د شخص مو بي داس ما مخ کې ډیر د کشنیوال د شوق درو د ډیر شاعران به د مشاعرې کولې زم خپل وکتلې نو ما په دا وجه دې سره شوق پیدا شو د دې هغه شوق د پیداسو په شاعران خلک یې سم ورزي یا تا خو هغه شوق نو چې یار ورځ به پرما دا ورځم راځي یا یا دا کما دون به سي درو د نو ما بس کول ویل ما بس کول نه دی وسو مجدا واړو چې مجدا اله لرو چې ستایو سر شیرونه ته مشته وړاندې کې او دا کتون کته به ډیر ناز ورکې ته اوس مجدا یو سر کتون ته یو سر شیرونه وړاندې نو دوی به ډیر لږ وتاو مسته کورودان سته کورودان زبوستې ته سو شیرونه بیان کوم ارشاد جانان راتلاندې باندې ډیر قتل ما ویل چې خوش اسوم جانان راتلاندې باندې ډیر قتل ما ویل خوش اسوم اغه ول اورورا واګه دراټاله اوس هغه ولا بیا جانان راتلاندې باندې ډیر قتل چې خوش اسوم جانان راتلاندې باندې ډیر قتل چې خوش اسوم اغه ول اورورا واګه دراټاله ډیر ښه استه الا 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 په لوپور صاحب یو بل شعر لوفر ویل په غره کې می چې نه پیدا کړم
لوفر ویل بغرک می چین پیدا کړل کون دی ول که خدای دې نه غلطه یز ما خیال بیا دې د ماجد پای ما وا وا یو ار بیا یو ار یو ار بدل شه بیا به دې خوان دې په وګینه لوفر ویل بغرک می چین پیدا کړل لوفر ویل بغرک می چین پیدا کړل کون دی ول که خدای دې نه غلطه یز بیا دې د ماجد پای ما کړل وا کی سو شهر وا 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 پلپور صاحب یو اخر شعر راته وړاندې کړ پر لپوری په منډه شیربانو لرالی چې تاله می اوسی او وشتا پر لپوری په منډه لوالی شیربانو ل چې تاله می اوسی او وشتا هغه ول خدای دی غرکه زموش خدای مکه وا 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 یو ال بیا یو ار لوا مستو نو ان شاء الله رخصت لوا خو پر لپوری په منډه شیربانو لرالی چې تاله می اوسی او وشتا پر لپوری په منډه رالی شیربانو ل چې تاله می اوسی او وشتا اغه ول خدای دی غرکه زموش خره دی مړه وا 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 ډیر کور دا نه وا کیس ډیر شعر دا به تعلیم دا لید تعلیم کړه سوال دی ګران کتون کوم جو اخری شعر چې د مشر پات دی ارمانتش چې مشه هغه سره د زول پاړه یو څه خبرې کو او دی بختل شاعری مشته وران کی ناراضی السلام علیکم وعلیکم السلام مشتاق کور دا نه کو چې ته مشته ټایم راکې دا را وشو په دایل لرو چې ته به د خپل ژوند اړه باندې یو څه خبر راته وې ستا تعلیمي سلسله څنګه ده تا تعلیم چیرې ما تعلیم خو د لې په خپل علاقې کې کړې دی بیا م کړې ده ماشاءالله ماشاءالله نو په ظاهر د په شاعری په شعر شاعری کې بده کړګي نو د شاعری سره د شوق څنګه پیدا شو بس دا نو قدرتي بس خدای پاک دې ما کې راځي چې کوم زو بس شوق مې کې بس په اخر کې سم په دې کې لارم بس دا له شو په ادب کې د څومره کار کړی دی ا پنځلس منظومونه لیکلي دي او درس یا پنځه درس ما غزل د ټیم لیکلي ما شنه دا خدای ډیر شکار شو کړی دی او اله لرو چې ډیر شکار به دا د ځوانانو لپاره ډیر غټ میسج دی دا اله لرو چې ته یو څه شعرونه راته وړاندې کې ستاسو د نسمو سه یاد صحیح دی زه به درته وړاندې په محبت باندې پزړه مینځم شه په محبت باندې پزړه مینځم زه په اوبو باندې اوبه مینځم واه واه اته ستا بیوبل بالکل زما د لاس نه د چا نوم را نسی واه زما د لاس نه د چا نوم را نسی مور نور لوشي د کور نه مینځم واه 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 ډیر شه ډیر شه یوبل زه هر شپه خوب کې سکه مشراب واه واه ماشاءالله زه هر شپه خوب کې سکه مشراب سهار په زهر باندې خوله مینځم خوله مینځم واه واه یو ار بیا یو ځل بیا یو ځل زه هر شپه په خوب کې سکه مشراب واه واه زه هر شپه خوب کې سکه مشراب سهار په زهر باندې خوله مینځم واه واه الله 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 یو اخر شی ته راټوړم اتش دومره وچکالي شوی ده اتش دومره وچکالي شوی ده پلې جامې په بارانه منځم وا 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 یو ار لبه یو زل بیا یو زل بیا اته شه دومره وچکالي شوې ده پلې جامې په بارانه منځم ماستا ډېر کور ودا داو د نن شاعران په دې کې هرنګ شاعران ازي باید چې ش شاعري سره وکي د ځبي خدمت وکي خاص کر کلاخته شته اوس نور شاعران راچ ورور دومه پاس کړی د ځبي یو امیت نه ورته معلوم یو قدر نه پاسنی اسی د زبی به حرمت کی نو باید سی مش داشی نو کو پر مخ دو هر شاعر د کوشش وکي چې د زبی خدمت وکړي ش شاعری وکي نو ستړي کور دانای مهرباني الله حافظ